نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثلة من الأولين وثلة من الآخرين صدق الله العظيم سورة الواقعة ويشتم پارا يوكم سلبي اختم آيات فمخی رکو کی د هغه خلق بیان وشو چې هغوی ته به عملنامې په خلاص کې ملاویږي. اوس دغه خلاص باندې عملنامې ملاویدونکو خلقو حالت په دې رکو کې هم ذکر کی. الله پاک فرمایي په خلاص چې عملنامې ملاویږي دا به د پخوانو امتونو نه هم ډېر خلق وي او د رستنو خلقو یعنی زما د امت نه به هم ډېر کسان داسې وي چې هغوی ته به عملنامې په خلاص کې ملو شي. یا چې کوم کسان په ګس لاس چې ورته عملنامې ملاویږي دا بد خلق دي، دوی ته به د جهنم عذابونه ملاویږي. دومره ګرمه هوا به دوی باندې لګي چې هغه ګرمه هوا به د دوی په مساماتو کې هم داخلېږي او دوی ته به دومره ګرمې اوبه ملاویږي چې هغه په ګرمېدو کې انتها ته رسېدلي او دوی ته چې کوم سورې ملاویږي نو هغه سورې به د تک تور لوګي وي، په هغې کې به نه یخوالی وي او نه به ښایسته وي. د دې وجه دا ده چې دوی په دنیا کې نعمتونه حاصل کړي دي لیکن ایمان یې نه دي قبول کړي او دوی همیشه په کفر کې ژوند تیر کړی دی. دوی د قیامت د ژوند نه انکار کوو او دوی به وي چې مونږه دنیا کې مړه شو نو آیا مونږ به بیا هم ژوندي کېږو؟ دا ناشنا خبره ده، د دې نه به انکار کوو، دا به لرې ګڼله. الله پاک نبی علیه الصلاة والسلام ته فرمایي دې د مکې مشرکانو ته ووایه چې دوی د آخرت د زندګۍ نه انکار کوي چې اولنی خلق وروستنی خلق دا ټول به الله پاک په قیامت کې رایوځای کوي، دا ټول به الله پاک په قیامت کې په خپل مقرر وخت باندې راژوندي کوي. بیا الله پاک فرمایي چې ته دوی ته ووایه چې ای د مکې مشرکانو چې تاسو ګمراه او کافر یې او تاسو تکذیب د الله رب العالمین او د هغه د رسول کوئ، تاسو ته به رزق ملاویږي د زقوم د اونې خوراک، په دې به تاسو ګیډې ډکوئ، په هغې زقوم باندې به تاسو ګرمې یشېدلې وبس کوئ او داسې به تکې شوي لکه په شان د تکې شوي اوښ، دا به د دوی دپاره مېلمستیا وي په قیامت کې. بیا الله پاک فرمایي چې موږ تاسو ابتدا کې پیدا کړي یې د نش نه مشته کړي، تاسو بیا ولې تصدیق نه کوئ؟ تاسو بیا ولې انکار د آخرت د زندګۍ نه کوئ؟ د نش ناشته کول ګران دي او که ستاسو د مرګ نه بعد ژوندي کول ګران دي نو په حقیقت کې د نش نشته کول ګران او د مرګ نه بعد دوباره ژوندي کول آسان. د نش ناشته کول دا منئ او چې مړه شي د مرګ نه بعد ژوند نه منئ. بیا الله پاک فرمایي نبي علیه السلام ته فرمایي چې دوی ته ووایي چې تاسو ما ته خبر راکړئ چې تاسو په رحمونو د خپلو بیبیانو کې کومه مني اچوئ، د دین دا بچی تاسو پیدا کوئ که موږ یې پیدا کړو؟ موږ ستاسو دپاره مرګ مقرر کړی دي، هیڅوک تښتېدی نشي. الله پاک قادر په دې باندې دی چې تاسو مړه کړي، ستاسو په ځای نور خلق پیدا کړي او تاسو د انسانانو په ځای په نورو صورتونو باندې پیدا کړي، لکه تفسیر جلالین لیکي لکه په شان د زناورو یعنی د خنزیرانو د شادوګانو په شکل و صورت الله پیدا کی. الله پاک په دې باندې هم قادر دی چې تاسو انسانیت په ځای باندې زناورو په شکل صورت پیدا کی. الله رب العالمین فرمایي چې تاسو اولنی ژوند معلوم دي چې تاسو پیدا شوئ، بیا ولې نصیحت نه قبلوئ؟ بیا تاسو په دې ځمکه کې چې ځمکه تاسو اوسېږئ او تاسو په دې باندې تخم وغورځوئ نو د دې تخم نه دا فصل تاسو پیدا کوئ او که دا الله پاک پیدا کوي. الله فرمایي که موږ وغواړو او تاسو دا فصل دا تخم کرلی وي دا موږ اوچ را زرغون کو او بیا یې اوچ کو او په دې کې هیڅ قسم دانې را پیدا نه کو، تاسو بیا په دغه وخت کې پریشان یې، تاسو به حیران پاتې، تاسو بیا وایئ چې زموږ خو تاوان شو.
من تخم کرلی و فصل پیدا نشو او بیا وای چې نه زمونږ نه رزق بند شو موږ د غنم تخم دې دپاره اچولي چې موږ له به غنم رزق راکړي چې دا د غنم در نه کي تاسو بیا یو خوا وایئ چې تاوان مو شو رزق تاوان مو شو غنم را زرغون نه شول او بل به دا وایي چې موږ ته خو رزق میلو نه شو موږ محرومه شو نو دا الله پاک د دې دانو نه دا غنم او دا رزق تاسو درکړي بیا تاسو چې دا کمی اوبس کوي الله فرمایي دا د دې اوریځو نه تاسو راکوزي کړي دي که موږ راکوزي کړي الله فرمایي که موږ وغواړو د باران د اوبه به تاسو باندې دومره ترخی راوورو چې هغه به د څښلو قابل پاتې دي باران د اوبه مزیدارې سړی څښلی شي الله فرمایي که دا زه وغواړم او دا د خوږو په ځای د باندې داسې ترخی راوورم چې د سره به څښلی هم نه شي الله فرمایي زه په دې قادر یم ولې شکریا نه ادا کړو بیا الله پاک فرمایي تاسو چې دا کوم اورونه بلوئ د دې دپاره دا خشاکونه پیدا کول دا ما پیدا کړي دي که تاسو پیدا کړي دا خو رب العالمین پیدا کړي دي تاسو ولې د دې نه نصیحت نه اخلئ او په دې کې ستاسو دپاره فایدې دي بیا الله پاک نبی علیه السلام ته فرمایي چې د خپل رب دپاره صفتونه بیان بیا الله رب العالمین په دې بل رکوع کې د قیامت دا حقیقی واقع کېدو او د قرآن کریم د حقیقی کلام کېدو دپاره پستور باندې قسم کوي دا د الله رب العالمین د قدرت علامه ده او الله پاک فرمی دا کوم کتاب پتا سو لستل شي دا یقینا قرآن کریم دا زما کتاب دا د لوح محفوظ نه نازل شوی دی او دا پاک کتاب دی دا چې کله تاسو رالی نو تاسو به پاک کې په حالت د پاکۍ کې به دا قرآن رالی کله چې پاک نه یې قرآن به نه رالی الله فرمایي دا زما د طرف نه نازل تاسو د دې قرآن کریم تکذیب کوئ او تاسو د قرآن کریم تکذیب داسې کوئ گویا چې دا ستاسو دپاره رزق دی پروا هم پرې نه کوئ او بیا کله چې ستاسو دا ساګانې دې مرۍ ته راورسي او تاسو د مرګ دي آثارو ته ګورئ الله فرمایي په دغه وخت کې تاسو سره زه د ساعت د دې رګ نم ډېر نږدې یم لیکن تاسو ته سخت کاري نه اوس په دې ځای کې نږدېوالی حکیم الامت اشرف علي تانوي رحمت الله علیه نه تپوس شوی دی چې الله رب العالمین دې بنده ته نږدې دي څنګه نږدې دي ظاهرا حکیم الامت اشرف علي تانوي رحمت الله علیه دې کې فرمایي کدا الله پاک د نزدېکت نه مراد د انسان سره د الله پاک په ذهن د انسان په ذهن کې د الله بارک کې د جسمیت عقیده راځي چې الله پاک نعوذ بالله جسم او بدن لري د عقیده غلطه که انسان وی چې الله پاک ما سره نږدې دي په اعتبار د ذات سره خو بغیر د جسمیت او د صفاتو د حدوث نه یعنی بغیر د کیفیت نه نو دې عقیده کې اس قسم قباحت نشته او که انسان وی چې الله پاک ما سره نږدې دي په اعتبار د علم سره لیکن د علم د رب العالمین د الله پاک د ذات سره یو ځای دي لیکن د جسمیت عقیده ور سره نه لري په دې کې هم قباحت نشته نبی الله رب العالمین فرمائی اے کافران کہ چرتا سوئے چې قیامت نشتا او تاسو په خپل خبره کې رښتونی چې مرګ در باندې راغی او مړ شوي نو تاسو واپس دنیا ته لاړ شئ تاسو خو وایئ چې مرګ نشته د مرګ نه بعد ژوند نشته بیا چې کوم کسان نیکان دي د هغې نعمتونه د جنت چې کوم کسان خاوندان د خلاص د عمل نامې دي هغې دپاره سلامتیا د عذاب نه او کوم کسان چې مکذبین او د آخرت په باره کې تکذیب کوي کفار دي د هغې دپاره عذابونه د جهنم الله رب العالمین په دې ځای کې د دې درې واړو ډلو هغه نتیجه مختصرا او خلاصتا ذکر کړه نو فرمایي ثلة من الأولین خلاص عمل نامی والا خلق دا بډیر وی د پخوانو خلقنا وذلة من الآخرین او ډیر بوی درستنو خلق واصحاب الشمال ما اصحاب الشمال او خاوندان د غسلاس د عمل نامو ثبت خلق دی دا د غسلاس عمل نامو والا فی سموم و حمیم وی بوی په ګرم هوا کې ګرم هوا به دومره وي لکه تفسیر جلالین لیکي چې د انسان په دې وجود کې دا کم مسامات د کم نه چې دا خولی روزي
دا ګرم هوا دا ګرمایل به په دې کې دننه کېږي. الله مو دې وساتي. وحمیم او ګرمي به وي خوټ کېدلې. وظل من یحموم او د دوی دپاره به سوري وي د تور لوګي نه. سوري به داسې نه وي چې هغه مزېدار وي، د لوګي دا سوري بدي، نو د دې جهنمیانو دپاره به دا بد لوګي او سوري وي. لا باردن چې نه به وي یخ ولا کریم او نه به وي ښایسته. انهم كانوا قبل ذلك مترفين وجسو یقینا دیو په دنیا کې نعمتونو والا او دیسو وكانوا يصرون على الحنث العظيم او دی همیشه والے کو په غټ ګناه چې هغه د کفر وا. په دنیا کې کافرانو مزه ته تیرې کړي. وكانوا يقولون دی بوي په دنیا کې اذا متنا وكنا ترابا وعظاما اي کله چې شو مونږ غمړو او مونږ شو خور او ریزه ریزه اډو کې ائنا لمبعوثون يمن بیا پور تکول شو او آباؤنا الاولون آیا زمون پخوانی پلاران با پور تکول شي. قل تو فرم ان الاولین والآخرین یقینا اولنی خلق او رستنی خلق لمجموعون دی بخامقا جمع کول شي الى میقات یوم معلوم فوقت ورزی معلومی دا قیامت. اللہ فرمائی یقینا دا ټول بجوند کیږي. تاسو سوچ چې دا ناشنا ده نه وي الله وی خامخا بو. ثم انکم ایها الضالون المکذبون بیا یقینا تاسو گمراه تکذیب کوونکو خلقو لاکلون من شجر من زقوم خامخا تاسو خوري د اونې د زقومنا فمالئون منها البطون پس دی بډ کوي من هذا د اونې البطون خپل گیړي فشاربون علیه من الحمیم د دې اونو د خوراک نه بعد به سکون کی وی ګرمي او به شیدلې فشاربون علی شرب الهیم دی بس کی پشان د سکلو د تگی اوخ هذا نزل یوم الدین دا د دوی د پاره من مسیاد په قیامت کې نحنو خلقناکم فلولا تصدقون من تاسو پیدا کړی د نشنه مشتکړی تاسو بیا ول تصدیق نه کوي د قیامت. افرئتم ما تمنون تاسو ما ته خبر راکې دا غسو چې تاسو منی چوي پرحمونو د خپل بیانو کې انتم تخلقون او نحن الخالقون آیا تاسو پیدا کون کی د دی بچی یا منګ پیدا کو دا الله پیدا کو. نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین من مقرر کړي په ما بین تاسو کې مرګ او من نه یو عاجز کړي شوی یعنی تاسو موږ نه تختی نشي علا پدی خبر بان ان نبدل امثالکم چې من بدل کو تاسو پشان نور یعنی تاسو پځې نور خلق پیدا کو وننشئکم فيما لا تعلمون او من تاسو پیدا کو په صورت باندې چې تاسو باغې نه پیږي یعنی د خنزیرانو شادوګانو په شکل من تاسو پیدا کو من پدې قادر ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون او بتاقی سره تاسو پیجن اولنې پیدای ک تاسو ول نصیحت نه قبل وی چې اخرت تو منی او فرئتم ما تحرثون تاسو ما خبر را کې داغه فصلونو داغه تخمونو چې تاسو په خپل ازمکه کې کاری انتم تزرعون ام نحن الزارعون آیا تاسو دا زرغونوي کمنګه زرغونو دانه خطا واچو خدا زرغونی چاکړي تاسو کړی الله کې الله پاک فرمایي تو ګور لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون کچرم اوغوالو من به وګرځو تاسو دا خالي دا تخمونه حطاما بوټي اوچ بغیر د غلي او بغیر د دانو فظلتم تفكهون تاسو به وګرځي تاسو به تعجب کوي حیران بشئ انا لمغرمون بیا بسوي چې یقینا زمون کو تاوان شو تخم مکرلی و فیدیرا نکڑا واخت صرف پیدا شو بل نحن محرومون بلکہ منگا محروم شو غلم و نشو. افر ایتم الماء الذي تشربون تاسمات خبر راکی دا غوبوچ تاسیس کئی انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون آیا تاسو دا راکو زوی دا دی اوریزونا یا منگی راکو زو اوریز کیو بدی اللہ فرمی دا تاسو راکو زوی کزی راکو زو دا اللہ پاک راکو زوی. لو نشاء جعلناه جاجا فلولا تشكرون کچرم اوغوالو من به وګرځو دوبو دومره ترخی چې د سکلو بقابل پاتې نشي نو فلولا تشكرون تاسو ولدا الله شکر نو بس ایمان ول نه راوړي. افرئتم النار التي تورون اي تاسو ما خبر را کی دا اور چې تاسو بلوي تاسو د اونې سوځوي انتم انشأتم شجرتا ام نحن المنشئون اي تاسو
پیدا کوي دا اونا یا منګه پیدا کو دا کوم خشاک چې تاسو سوځوي دا تاسو پیدا کړی که منګه پیدا کړی نو اونې وغیره دا الله پیدا کړی نحن جعلناها تذکرة ومتاعا للمقوین من ګرځو دې له نصیحت او پیدا د مسافرو دپاره فسبح باسم ربک العظیم پس پاکی بیان که د خپل لب چې لوی ذات دی فلا اقسم بمواقع النجوم ز قسم کوم په پرېوتلو د ستورو وانه لقسم لو تعلمون عظیم او یقینا دا قسم په ستورو خامخا لوی قسم دی که چېرې تاسو پوهېږئ انه لقرآن کریم یقینا دا چې په تاسو کوم کلام لوستل شي دا قرآن عزت مند دی فی کتاب مکنون په کتاب لوح محفوظ کې پټ لا یمسه الا المطهرون ندی مسکی دی قرآن لره مگر پاک انسانان چې کوم انسان پاک قرآن برالي که کافر یا بهوده پلیتی دی به قرآن نه راوي تنزیل من رب العالمین دا نازل دل دی رب العالمین د طرف نه نازل دی رب العالمین د طرف اف بهذا الحديث انتم مدهنون آیا پر قرآن کریم باندې تاسو کافران تکذیب کوئ وتجعلون رزقكم انکم تکذبون او تاسو ګرځوي تاسو دا رزق او یقینا تاسو دې تکذیب کوئ فلولا اذا بلغت الحلقوم ولنا چې کله راورسیږي تاسو مرو ته دا ساګانې وانتم حينئذ تنظرون او تاسو په دا وخت کې ګوري دی خپل سالر او دی خپل مرګ لرا ونحن اقرب الیه منکم او موږ ډیر نږدې تاسو ته منکم تاسو نه ولا ونحن اقرب الیه منکم او یقینا موږ نږدې یو دې ساته تاسو دې مرګ تاسو نه ولکن لا تبصرون لیکن تاسو نه پیږي په اعتبار د ذات سره الله پاک نږدې دي خو بغیر د کیفیت نه فلولا ان کنتم غیر مدینین پس ولنه دا کچری تاسو غیر مدینین تاسو نه واپس کیدون کی نه واپس پیدا کیدون کی ترجعون ان کنتم صادقین نو تاسو واپس لا چی دی دنیا ته کچری تاسو رښتونی یی فاما ان کان من المقربین پس را سوچ غمړی وی د نیکانو خلق مقربیننا فروحن پس د پار راحت دی وريحان او رزق يستدي وجنة نعيم او جنة نعمة واما ان كان من اصحاب اليمين او كچريوي دا مردا د خاوندان د خطر د عمل نامو فسلام لك من اصحاب اليمين فسلامتیا دي استاد په د خاوندان د خطر طرفنا یعنی سلامتیا دي د عذاب نه استاد پاره واما ان كان من المكذبين الضالين او كچريوي دا مردا د تکذیب کوونکو د کافرانو گمراهانو نا فنزل من حمیم پس د پاره مل مستیاوی د اوبو ګرمو یشیدلو وتسلیت جهنم او د دې دروغجن کافر د پاره بوی داخله دل جهنم تا ان هذا له حق اليقین یقینا دا خبره خامخا حق او یقین دا فسبح باسم ربک العظیم پس تسبیح بیان کد خپل لب چې غلبی ذات واخر دعوان الحمدلله